غواړم جناب ADC صاحب چې راشي او تاسو ته یو څو خبرې وکړي. السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. कुछ करेंगे ټولو نه پهله خو زه دا چې کوم میلمانه بهر نه راغلي دي د کنټري ډایرکټر دی دا نور ملګري د اسلامک ریلیف والا دوی ته خوش آمدید وایو او مبارکباد هم ورکوم چې دومره سکسسفولي دی دا خپل پروجیکټ کمپلیټ کړو. بیا ټولو نه لوی چې کوم رول دی د زوار حسین دی چې دلته دی موجود و دومره ښه طریقې سره دی دا پروجیکټ وچلولو. بیا د کمیونټي فیډبیک ماله دلته راغی چې یاره هغوی دومره مطمئن دي چې یاره دا څومره پروجیکټ دی کمپلیټ کړی دی ډېر ښه طریقې سره دی وکړو. او ما خو وختي د دې چې کوم نه مشران دي ته ما دا ریکویسټ هم وکړو چې یاره مخکې چې دومره ښه پروجیکټس وي نو تاسو شانګلې دپاره خامخا پکې صحیح څه وباسئ. ځکه چې زمونږ خو دا پسمانده علاقه ده که نه دا صرف کوز کاڼه نه ده شاپور نه دی مولندر نه دی دغه رنګې پورن سایډ ته لاړ شئ مخکې بیلی بابا سایډ ته دې ټول ځایونه چې کوم دي زمونږ دا ټول پسمانده دي. لکه دې کې دومره ډیولپمنټ اوسه پورې لا داسې نه دی شوی. نور NGO ګان هم کار کوي خو لکه چې څومره پورې پرفارمنس موږ د اسلامک ریلیف وکتو ریلیف پرفارمنس د ټولو نه ماشاءالله ښه دی. ځکه چې کمیونټي یو ځای کې یو دفتر نه یو دغه نه مطمئن وي نو د هغې نه د هغې د کارکردګي پته لګي. بل دا چې کمیونټي دا ټوله راغلې ده د دې نه هم د دې پته لګي چې یاره د دې د انټرسټ او د دې د چې څومره دی مطمئن دي. ځکه چې دومره ما مخکې چېرته کمیونټي نه ده لیدلې چې دومره په یو ځای راغلي. او مبارکباد ورکوم چې چا دا سرټیفیکیټ واخیستل او دا وختي د کنټري ډایرکټر صاحب وایي چې دا صرف سرټیفیکیټ نه دی د دې نه تاسو ته حوصله افزایي هم میلاویږي چې یاره مونږ ښه کارکردګي کړې ده نو مونږ ته سرټیفیکیټ میلاو. یو دوه درې نورې خبرې کوم هغې کې لکه زمونږ شانګلې دپاره بلکې زمونږ ټول KPK دپاره هغه ډېر زیات امپورټنټ دي که نه. لکه کلیننس حوالې سره چې کوم دی دی خبره وکړه ټیک ته زمونږ اوبه چې کوم دی هغه هم ډېر ضروري شی دی. خامخا ځکه چې اوبه صفا وي نو ستا صحت پټي هغې د وجې به پرابلم نه کریټ کړي. دا شیزونه ضروري دي. بل دا دی چې زمونږ اوس د ډسټرکټ ایډمنسټریشن یا KPK ګورنمنټ یو لوی انیشیټیو دا شروع کړی د پولیتین بیګز والا ٹھیک شو که نه. نو تاسو ټولو کمیونټي ته زما دا درخواست دی چې دې کې مونږ سره لږ هیلپ وکړئ او چې پولیتین بیګز وي چې دا مونږ کم از کم د دې ډسټرکټ شانګلې نه دا ختم کړي. دویم دا دی چې ماشومانو باندې دومره فوکس پکار نو چې کم دی کم از کم ونی کو. اگر ایک پروجیکٹ آپ اس طرح کوئی لا سکتے ہیں کہ ہم چائلڈ جو ایبیوز ہے ڈرگ کی ان کو ہم روک سکیں ٹھیک ہے نا. زمونږ AC صاحب چې کوم دی دلته د شپه ورځ منډې وایي غریب د پولیتین بیګز باره کې د نورو چیزونو باره کې که نه. بل دا دی چې څومره ستاسو د انډر 18 کسان دي ماشومان دي دا اوس AC صاحب ما ته ریکویسټ وکړو چې دې کمیونټي ته دا ووایي انډر 18 ماشومان چې دي نو کم از کم دا د موټر سایکلو نه او د دې شیزونو نه دا کم از کم منې کوي که نه. نو دا لږ یو دوه درې امپورټنټ خبرې وي. بل به چې کوم دی کمیونټي چې کم پروجیکٹ سره کمیونټي انوالو وي که نه وہ پروجیکٹ جو ہے وہ ہمیشہ ہی سکسیزفل ہوتا ہے. تو اگر آپ فیوچر میں کوئی بھی پروجیکٹس لاتے ہیں تو یہ کمیونٹی کو ضرور اس میں انوالو کریں کیونکہ ان کی فیڈ بیکس آتی ہیں تو اس سے جو ہے تو وہ سکسیس کی طرف جاتے ہیں. اور آخر میں بات یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے آپ کو جو بھی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے ان کے لیے تو ہمارے دفتر صبح شام کھلے ہیں. اگر یہ جس ٹائم بھی آئیں تو ان کے لیے ہمارے آفیسز کھلے ہیں آپ لوگوں کے لیے بھی آفس کھلے ہیں. ہماری طرف سے آپ کو جو بھی ٹیکنیکل سپورٹ ہو جو بھی سپورٹ کی ضرورت ہو تو بالکل ہم کریں گے. اور وش یو بیسٹ آف لک. اور فیوچر میں بھی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اچھے پروجیکٹس ہیں. اور تاسو بس چې کوم د کمیونټي خاص کر ډسټرکټ ایډمنسټریشن سره دغه چې موږ کوم انیشیټیو واخلو هغه ټولو کې بس تاسو بهترین وي. ٹھیک ہے مهرباني. कुमकुम हेयर ऑयल प्लस टॉनिक सिर्फ एक हफ्ते में बाल गिरना बंद, बालों को लंबे घने सियाह और चमकदार बनाए, खुश्की सिकरी का जड़ से खात्मा करता है. खसूसन रात को सोते वक्त बालों में मालिश करने से भरपूर व पुरसुकून नींद के लिए निहायत मुफीद है. हर किस्म की केमियाई मुरकबात से पाक है. ऐसा सिलसिला है जिसके अंदर हम स्कूलों में भी हम अपने मदारिस में भी हम अपने घरों में बच्चों और बच्चियों को और अपने ख़वातीन को हर जगह पे कह रहे होते हैं. तो उसको अपनी ज़िंदगियों में ले आना और फिर वो अपने गांव में और अपने इलाके में और सारा इसको बना लेना ये ना सिर्फ आज के लिए ज़रूरी है कि हम अपने पानी को महफूज कर सकें
ایسے گاؤں ایسی چیزیں بنا سکیں جو صحت اور صفائی کا عملی مظاہرہ کر رہی ہوں. وہ آج کے لیے صرف ضروری نہیں ہے بلکہ وہ اگلی نسلوں کے لیے ضروری ہے. ہم اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہو؟ آج ہم اس عمر میں ہیں, آپ میں سے کئی 50 60 70 سال کے ہیں, 40 50 میں ہیں. ہم کیا سوچ رہے ہوتے ہیں؟ ہم اپنے بچوں کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں. ہم ان کے پاس کیا چھوڑ کر جا رہے ہیں. اور وہ جو اس کی بار بار ہماری ہو رہی ہوتی ہے کہ اتنے پیسے ہوں گے, شاید گھر ہوگا, شاید زمین ہوگی, شاید کوئی جانور ہوگا, کوئی ایسی چیزیں جو ہم چھوڑ کر چلی جائیں گے. اس کے علاوہ جو چیز چھوڑ کے چلی جانی ہے وہ ان کی تربیت ہے. اور اس کے اندر ایک بہت اہم چیز یہ صحت و صفائی کا کہ ہم ماحول کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کے لیے. وہ کیا اگلی نسلیں ہیں کیا چیز اپنی وراثت میں لیں گی, اور یہ چیز بہت اہم ہے. اسی نقطہ نظر کو لے کر ہم اسلامک لیف نہ صرف خیبر پختونخوا میں کام کر رہی ہے, بلوچستان کشمیر میں کام کر رہی ہے, اور جہاں جہاں جگہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت پڑتی ہے وہاں پر ہم کام کر رہے ہیں. اور آج جو الحمدللہ یہ کامیابی ہے, الحمدللہ جو ہم نے ٹارگیٹ سوچا بھی نہیں تھا, جو ہمیں دیا گیا تھا ہمارے ڈونر کی طرف سے, ہم اس سے زیادہ آگے بڑھ گئے. یہ سب آپ کی وجہ سے ہے کہ آپ لوگوں نے اسے سوچا, آپ لوگوں نے اس میں تعاون کیا, آپ لوگوں نے ہماری ٹیمز کے ساتھ بات کی, ان کو اپنے گاؤں میں ویلکم کیا, خوش آمدید کہا. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا شکریہ جس نے تعاون دیا ہر موقع کے اوپر. جو چیزیں کوئی کمیٹیز بنانی تھی, کوئی اور کام کرنا تھا, وہ سارا کر کے یہ ساری شراکت داری ہے جو آپ لوگوں سے شروع ہو کر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے, لوکل گورنمنٹ سے, اور پھر اسلامک لیف جیسا ادارہ, یونیسیف جیسا ادارہ, اور برٹش جو انگلینڈ کی گورنمنٹ ہے اس کی جو فنڈنگ ہے, یہ سب مل کر یہ پورے دانے جب ہم پروتے ہیں تو پھر تسبیح بنتی ہے, پھر ہار بنتا ہے. اور یہ آج وہ ہار تیار ہے جو ہم ہر ایک کے گلے میں محسوس کر سکتے ہیں. یہ وہ سرٹیفکیٹ صرف کاغذ کا ایک ٹکڑا نہیں ہے, یہ وہ ہار ہے جسے لے کر اور پہن کر آگے چلنا ہے. میری ایک درخواست یہ ہوگی کہ یہ تو بہت کچھ ہو گیا اور ہم اپنے آپ کو تالی بجا کر اور اللہ کا شکر ادا کر کے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کر لیا, لیکن اب اس کو آگے سنبھالنا بڑا امپورٹنٹ ہے, بہت اہم ہے کہ یہ اگلی نسلوں تک کیسے پہنچے گا. یہ صرف کاغذ کا ٹکڑا نہ ہو جائے, یہ یہاں تک بات نہ ہو, بلکہ اگر ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم ایسے گاؤں ہوں گے جہاں پر بچے جو ہیں وہ باتھ روم یا ٹوائلٹس استعمال کر رہے ہیں, گھر کی خواتین استعمال کر رہی ہیں, باقی لوگ استعمال کر رہے ہیں, اور گاؤں جو ہیں وہ صاف ہیں, تو وہ صرف آج کل 6 مہینے, سال اور 2 سال نہ ہو, بلکہ اگلی نسلوں تک یہ جو سنت ہے اور یہ روایت ہے یہ پہنچے اور وہ اس لے کر چلیں اور آگے بڑھیں. تب اصل میں کامیابی ہماری کامیابی ہوگی. میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ بیٹھے یہاں پہ, انتظار کیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا کہ انہوں نے وقت نکالا اور یہاں پر پہنچے اور آپ لوگوں کے ساتھ اس کامیابی کو سیلیبریٹ کیا. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں کو آسان کرے, تکلیفوں کو کم کرے, مشکلات کو کم کرے, اور جو کام ہم نے کیا ہے اس کو لے کر چلنے کی توفیق دے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اسلامک لیف کنٹری آفس کی طرف ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف کمیونٹی څومره خلک دي موږ ستاسو شکریہ ادا کوو. ستاسو چې کومې هلې ځلې کړي دي, کومې منډې تړلې چې وهلې دي, د هغې لپاره موږ تاسو ته تحسین تشکیل کوو چې دا پروجیکټ ستاسو په وجه باندې کامیاب شوی دی. پروګرام وغیره اوس ختمېږي, نو چې کوم تاسو کمیونټي خلک یې تاسو نن په دې حال کې ناست یو, تاسو له موږ چې پروګرام کړی دی, نو زه سردار محمد خواست کوم چې راشي او د دې پروګرام دعا سره د دې پروګرام جل جلاله امن واله زمان او ستاسو د ټولو انسانانو بلکې د ټول کائنات د هرې ځای د هرې قطرې خالق دی مالک, او داسې خالق دی مالک دی چې په خپل قدرت سره خالق دی مالک دی چې چاته نه دی محتاج. ځمکې اسمانونه د کافه د نون په منځ کې پیدا کړي دي, ځکه چې نه چا سره مشیر نو سره وزیر چا سره مشوره نه کړي. الله رب العزت ته لږ ولې وضاحت ځکه پکاره چې موږ په تاسو باندې احسانات یې کړي, موږ په تاسو باندې دومره دغه کړی دی چې موږ دغه څه شکریه نشو ادا کولی. د الله رب العزت موږ 15 پیرې چې په ورځ کې دا یو شکریه ادا کړو چې الله زموږ تاریخ د غیرو په لاس کې دی پیدا کړی, دا هم موږ نشو ادا کولی. د هغې نه وروسته الله رب العزت جل جلاله عما نواله د زموږ په دې ټول احمال باندې رحم او کرم وکړي. الله رب العزت یې نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته هدایت نصیب کړي. الله رب العزت عاشق نه مغرب ټول مسلمانانو بخي.
الله دې زمونږ د دې کورونو زمونږ د دې علاقو نه زمونږ د دفترونو نه ټولو نه الله رب العزت د مسجد نبوي غوندې پروګرامو کې چې داسې اواز سره قرآن پورته شي. الله رب العزت زمونږ د مشران چې نن څومره ښایسته راغلي دي په دې دې الله رب العزت نورم ښه احسانات وکړي. الله رب العزت زمونږ ټول د دې حاضر مجلس څومره ګناهونه کبیره دي غټ دي واړه دي ټول دې الله رب العزت معاف کړي. د شرع مطابق د څومره حاجتونه دي الله رب العزت د خپل خزانو نه پوره کړي. الله رب العزت هغه کارونه چې زموږ ټول مسلمانانو باندې خیري. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. آمين.